په ټیک ټاک کې موږ 10000 فالوور څنګه پوره کولای شو. ډیر ملګرو ځان له یو کې یو اس والے اکاونټ سازي کړی دي، ویوز راځي خو فالوورز نه پوره کیږي. په نن ویډیو کې درته مکمل طریقه ښیم چې څنګه تاسو له 10000 فالوورز پوره کولای شئ. بالکل ریل فالوورز وي، هغه فالوورز وي تاسو له لایک هم درکې، په تاسو کمنټس هم کوي، ویډیو هم فیورټ تم ورته کې چرته ویډیو خوښه شو شیر کوي به هم. ډیر ملګری دا غواړي چې ما د یو کې د یو اس ای اکاونټ نه ارنینګ وکړي، مهنت کوي، ویوز هم راځي 10-20000 لاک ته هم ویوز کیږي. دا چې کوم فالوورز یې اپ زګي ولاړ دي، چا 3000 دي 4000 دي. ډیر ملګرو به دا ګیله کول چې زما فالوورز 10000 ته نه رسي، نو دین پس تاسو خپل فالوور 10000 ته بالکل په اسانه باندې رسولای شئ. مهنت پکې مهنت په کې کوي او فالوورز تاسو ته ملاويږي. پلی سٹور کې یو اپلیکیشن دی، دا غي په مدد سره موږ دا فالوور ځل راولو. سکیم اپلیکیشن دی، څنګه استعمالولای شو مکمل طریقه درته خیم. خو دینه مخکې تاسو ما چینل نه سبسکرایب کړی دا تاسو خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه چې کله زه دغه انفارمیټیو ویډیو خیم چې تاسو نه مس کیږي نه. زه موبایل سکرین طرف ته او مکمل طریقه درته خیم. زه را خپل موبایل سکرین طرف ته زموږ موبایل سکرین تاسو ته ښکاری. تاسو په خپل موبایل کې پلی سٹور اپلیکیشن کولا کوئ، دلته کې سرچ بار دی، په سرچ بار کې تاسو سرچ کړئ ټیک لایکس اینڈ فالوورز. څنګه تاسو په سکرین ښکاری هم دا شنی به سرچ کړئ. کوم دا اپلیکیشن چې تاسو راوړي دا اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړئ. تاسو له دې آیکن ته هم وګورئ، د نوم ته ولهم وګورئ ټیک لایکس اینڈ فالوورز. اسنه بیا بل ډاونلوډ کړئ او بیا دا ګیله کوي چې دا خو دروغ دی، دغه خدای شي نشته دی. تاسو هم دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ، دا ټیک لایکس اینڈ فالوورز. کله تاسو ډاونلوډ کړئ، ما د مخکې ډاونلوډ کړی دی. تاسو د ټیم د بچت کول لپاره زه به سمپل اوپن کوم. کله تاسو ډاونلوډ کړئ، اوپن کړئ، دلته لیکل ساين اپ. کله تاسو ساين اپ پر کلیک واخلئ، دلته تاسو خپل ایمیل انټر کړئ. کله تاسو خپل ایمیل انټر کړئ او بیا تاسو خپل پاسورډ انټر کړئ. کله تاسو پاسورډ انټر کړئ، بیا تاسو په ساين اپ باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو په ساين اپ باندې کلیک واخلئ، تاسو به دغه شنی سکرین شو شي. د ټول ډول خو به تاسو خپل اکاونټ اډ کوئ. په پروفایل باندې کلیک واخلئ، دلته کې لیکل منیج ټیک ټاک اکاونټ، تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو په دې باندې کلیک واخلئ، دلته کې لیکل اډ نیو اکاونټ، دلته تاسو پلس آیکن ښکاري، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. اوس به تاسو دلته کې د خپل ټیک ټاک یوزر نیم انټر کوئ. تاسو ټیک ټاک یوزر نیم سره تاسو خپل ټیک ټاک یوزر نیم راوړئ، خپل ټیک ټاک اکاونټ باندې کې انټر کړئ. اسنه چې تاسو پر دې انټر کړئ یا فالوورز هغه ته ملاويږي. تاسو خپل ټیک ټاک یوزر نیم دلته کې انټر کړئ، اوس دلته کې سرچ کوم چې اویس 1112. اوس دا ما اډ کو، ما په زو په اډ باندې کلیک واخلم. دا ته پروفایل فوټو هم راوړئ او تاسو سمره فالوورز یې هم راوړئ، ډایرکټ په ټیک ټاک نه راواخلئ دا ډیټا. دلته کې بیا لاندې راشي لیکل دی اډ دیس اکاونټ، تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. کله تاسو په اډ دیس اکاونټ باندې کلیک واخلئ، تاسو ټیک ټاک چې کوم اکاونټ دی اب دلته کې اډ شي. کله دلته کې دا اډ شي، دلته کې بیا لیکل دی هوم، تاسو پر هوم باندې کلیک واخلئ. اوس تاسو دلته ځان سره کاینز جمع کوئ. کاینز وسنګ جمع کوئ، تاسو په د نور خلکو ایډیانی فالو کوئ او به تاسو په بدله کې ایډیانی فالو کوئ. په ټول ډول تاسو 50 کسان فالو کوئ. 50 کسان کله تاسو فالو کوئ، دا په بدله کې تاسو 50 فالوورز میلاو شي. مطلب د حساب دی چې زبستا آی ډی فالو کوم ته زما آی ډی فالو کا، نو چې کله تاسو یو بل سره هیلپ وکړئ د دوانو با 10000 فالوورز پوره شي. دغه شنی خلک په دې کې 10000 فالوورز پوره کوي په دې طریقه باندې، یو بل ایډیانی فالو کوي او غوتم فالوورز میلاويږي، دا غي اکاونټ هم مونټایز کیږي او تاسو اکاونټ هم مونټایز کیږي. دلته کې بوس په ارن کاینز باندې کلیک واخلم، دلته کې بوس لګ لوډینګ کوي، ماته بوس ټول ټاسکونه راوړي. دلته کې بیا تاسو په کنفرم باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو دلته کې وکړئ سمرم ایډیان دلته کې دا تاسو 1 by 1 فالو کوئ. دلته کې اوس په ویکینګ دا لیکل دی ته لاندې دا فالو دا بٹن د پرې باندې تاسو کلیک واخلئ. کله تاسو پرې باندې کلیک واخلئ، دا تاسو یو دم فالو کوي. بیا تاسو ویک راشي یو وشو، دغه شی بیا په فالو باندې کلیک واخلئ، دا دویم هم فالو کوي. اوس دغه شی دا ټول کسان تاسو فالو کوي، کم از کم 50 پوری کسان فالو کولای شي، 100 پوری سمرم تاسو فالو کول غواړئ فالو کوي. اول دلته تاسو 50 خامخا فالو کوي. کله تاسو ټول فالو کوي، بیا تاسو خپل ټاسک کوم دی دا ویریفای کوي. دلته کې لیکل ویریفای آل ټاسک، تاسو پرې باندې کلیک واخلئ. کله تاسو پرې باندې کلیک واخلئ، اوس ما دلته کې 3 ټاسک چې کوم دی دا وکړه، مطلب ما 3 کسان فالو کړه. اوس دلته کې لیکل دي 3 کاینز، زما سره 3 کاینز خدا لا ما ویریفای کړی نه دي. اخري اختبار شم دلته کې لیکل ویریفای اینڈ ګیټ کاینز، تاسو پرې باندې کلیک واخلئ. کله هم تاسو پرې باندې کلیک واخلئ، زما سره چې کوم ټاسک دي دا به ویریفای شي. مطلب دا اپلیکیشن ګوري تاسو په پروفایل کې آیا تعالی کسان پر ښه باندې او فالو کړی دي کنه دي. اصلي تاسو بیا د اپلیکیشن نشي استعمالولای. دوکو پکې نه کوئی کسانو فالو کوي، کم از کم د 10 ډیز پورې کسان واپس ان فالو کوي هم، ځکه چې د دوانو پیدا کې که تاسو یې کوئ هغه به هم کوي، تاسو دوانو 10000 فالوورز بیا نه پوره کیږي. اوس دلته کې بیا لیکل دی ګیټ فالوورز. کله تاسو 50 کسان فالو کړه، دلته کې لیکل ګیټ فالوورز، او تاسو 50 کسان فالو کړی دي او دلته کې تاسو بیا خپل یوزر نیم انټر کړئ، د کم یو پروفایل د کم یو ټیک ټاک کې تاسو فالوورز اصلي لیول غواړئ، تاسو کوم یو کې یو اس ولې دغه یوزر نیم دلته کې انټر کړئ، په اډ باندې کلیک واخلئ. تاسو چې کوم فالوورز دی اب سٹارټ شي. دلته کې تاسو د آی ډی اډ چې څنګه چې د نور خلکو د آی ډی اډ شوی دي، دا شی تاسو آی ډی هم دلته کې راشي. کله تاسو دغه ولګوي 50 کاینز سره وشو، هغه تاسو ولګول، دلته کې تاسو آی ډی اډ شي، بیا خلک تاسو هم فالو کوي، هغه ته کاینز ملويږي، تاسو فالوور زیاتېږي، هغه ته کاینز ملويږي، تاسو نور خلک فالو کوي، تاسو به کاینز ملويږي. دې طریقه باندې تاسو خپل 10000 فالوورز پوره کولای شي. که تاسو سره یو کې یو اس ای ولې ټیک ټاک اکاونټ 10-15 ورځې ولرګي، ان شاء الله په 10-15 ورځې کې به تاسو 10000 فالوورز پوره کړی. د دې سره سره به که تاسو مطلب 2000 فالوورز راوستله، نو د دې سره سره به تاسو اکاونټ لګ روان هم شي. چې کله تاسو اکاونټ روان شي، نو بیا ټیک ټاک نه خپل فالوورز هم راځي. تاسو تقریبا 4000 د اپلیکیشن په مدد سره کوي. زم چې د نور باقي چې کوم دي تاسو به کې ویډیو وایرل شي، باقي به ټیک ټاک نه خپل هم راځي. دې طریقه باندې تاسو خپل ټیک ټاک کې فالوورز
زیاتول شي لایکس پکې زیاتول شي د لایکس په تم طریقه وخیمه خدای پورته زما چینل خامخا سبسکرایب کړئ اسنه به د ویډیو ورکړئ